د ننګرهار په غنخيلو ولسوالي کې موټر بم بريد شپږ 500 کسانو ته مرجوب لاړولې یاني شاهدان وایي موټر بم ته غرمونک دي د 12 نیمه بجی د ولسوالي غديوال سره چاودنه ورکول شوې چې د پاسپری د ملي امنیت د سرتی روټا ورو و... د غنخيلو په ولسوالي بريد دلته تر سره کیږي د بریډګر موټر د ولسوالۍ لغه او مومی دروازې راتيريږي او د غلطه چې ویل کیږي د ملي امنیت ځنګړي سرتيري په دغه سیمه کې و بریډ دلته شوه دی د بریډ په ځای کې د مړی او هغه خلک چې وشل شوی دي د زینوی د وجود اندامونه لام د پیخي په ځای کې شته او دلته ویل کیږي د بریډ پر محل د دیسمی د استوګنو د واده مراسمو دی د واده په مراسمو کې چودنه شویده ویل کیږي چې د واده د موټور یو کاروان ملدي ځای ته ريده پدې ځای کې د خونځې او د زده کوونکو د خونځې کتابونه شلیدلې بکسي او کتابچې له هم شته یو وی د خپل خونځي په یو کتابچې په یو مخلکلي دي چې عجیب خلک دي سړی ورته حیران پاتشي خای دای په خپل ژوند د امدی برید کې څه کوله ما خپل ما خپل چې ما خپل چې موټر ولید چې وزنانه او پینځه ما شومانده شیدان ما د موټر نه راوستل پینځه ما شومان او وزنانه چې دا ټول یې کور نه کسانو او نور ما شومان د موټر لاندې وبچرهګان هغه د خپل لاسونو ریچاملو زخمن و دومره البته نه زکه چاکم زخمن هغه د چاخ پی نه او 40 نه اتکل و دسی و چې د 4500 خور شکه شهیدان زخمن منلرو شخصي مر ومجبوي مرجو بل ترديد د متوار لز د امكان دولري چې دار نورم دیګه شي په دیکه دوا نظاميان دي او دولس کسه شهیدان ملکی دي مرګ ژوبله تقریبا 14 کسان شهیدان لرو تقریبا 1500 جګ زخميان لرو امنيتي چارواکو د پیخي ځاکی رسنوي ته په دې برید کې د شپک 500 کسان مرګ ژوبله تایید کړي امنيقومندان نوو برید د مازدا موټر په وسیله شوې چې په کیسوارلس ملکی وګړی وژل شوی او د درې امنيتي سرتیرو په ګډوني 200 ویښ کسان ټپین کړي ولایتي اداره به د هېر شو ملکی وګړ ووصلورو امنيتي سرتیرو ټپ کېدل د خزو او ماشومان په ګډون د ډیرلس ملکی وګړو او یو امنيتي سرتیر وژل کېدل تایید کړي خو وايي په ټاپيانو کې زني مرګونې دي په پیخه کې په وګړو د ډیرلس نفر چې ټول ملکی خلک دي निजामي پکې نشته ده او دا شیدان شو شید دی الله پاک دې دوی ته مهته دین جیدې به نشيب کې نن غرمه دولس پجی او شیلډر کي د نګر ښار د شنور ولس علي مقاطع سیر ما تره ګرو موټر بم 14 وکړه او ډبړې معلومات خېچې چې د یو خپل ځینې تررستي حرکت ترسرکري بریدګروم لدو سره و خپل کیزو و خونو د بریدګر لمنځه وړي دي تر اوسه پورې کوم ارقام لرو پینزلس جسدونه روپتون ته لیکدل شوی دي او همدارنګه تر سلبیختو ټاپین پر روپتون کې تر درملنه لاندې دي چې د زیلو ټاپین حالات هم نازک دي پاجیساډورو کې مو تاسو پرادوته نه ماشومان هم شیدل شبیدي ورسره به د نور د هویت معلومات شریک شي د بریټ مسولیت تر اوسه کومه وسلواله دلینه نه منلې د بریټ پداسي محل دی چې تیر ورځل ته په خطر کې د افغان حکومت او وسلواله طالبانو ترمنز د سولې په خپل منځي خبرو کې د پرمختګ ویل شوی ایمال ظاهر شرق رادیو ټلویزیون د غنی خیل وسلواله